په کابل کې د افغانستان پاکستان او برېټانیا له لوري لومړنۍ درې اړخیزه ناسته د تراګرو پر وړاندې ګډې مبارزې په موخه د برېټانیا لومړی وزیر ټینګار او له افغانستان سره د پاکستان له لوري جدي همکاري په موخه د هیواد لومړی وزیر ټینګار د لوی خدای په نامه السلام علیکم له افغان نیوز د افغانستان سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته پام راګرځوم ویان رحیم الله سمیم د افغانستان پاکستان او برېټانیا مشرانو ترمنځ په کابل کې درې اړخیزه ناسته ترسره شوه په یاده ناسته کې ولسمشر کرزي وویل چې په درې اړخیزه غونډه کې د سیمې وضعیت د تراګرو پر وړاندې مبارزې کې همکاري او د سولې چټک بهیر خبرې وشوې له بل لوري هم په دغه ناسته کې پاکستان له افغانستان سره په سوله کې د غرض تراګرو د ملاتړ څخه لاس اخیستلو په موخه زیات وهڅول شي افغانستان، برتانیا او پاکستان په لومړي ځل درې اړخیزه ناسته ترسره کړه. په دغه درې اړخیزه ناسته کې ولسمشر کرزي د برتانیا لومړي وزیر، د پاکستان لومړي وزیر راجا پرویز اشرف او د دغو درې واړه هیوادونو یو شمیر نورو چارواکو ګډون کړی و. په دغه ناسته کې یادو چارواکو د سیمې وضعیت، د ترهګرو پر وړاندې ګډه مبارزه او د افغانستان د سولې چټک بهیر په اړه خبرې وکړې. دغه درې اړخیزه ناسته د برتانیا وزیر په نوښت ترسره شوه. ابتکار این مذاکرات از جناب صدراعظم انگلستان بوده، جناب آقای کامیرون بوده و قبل از این نشست های در حاشیه کنفرانس های دیگه بین ما و انگلستان و پاکستان بوده، البته نه به سطح رؤسای حکومت های کشورها. این بار اول است که نشست میشه. طبیعی است که هدف نشست است که چطور راه های مؤثرتر برای مبارزه علیه تروریسم پیدا کنیم و چطور نقش پاکستان در بهبود اوضاع منطقه و پروسه صلح افغانستان سریعتر داشته باشیم. در مجلس امروز در فضای دوستی و بسیار صمیمیت مطمئنن که این مسائل صحبت میشن و امیدوار هستیم که با آرزویی که همه ما داریم پاکستان و افغانستان و انگلستان به صورت هرچی بیشتر برسیم. لبلوری هم د برتانیا لومړي وزیر د یادې ناستې وړاندې وویل چې افغانستان او پاکستان ګډې موخې لري او په دغه درې اړخیزه ناسته کې د یادو هیوادونو ترمنځ د باور فضا رامنځته کول او د افغانستان په سوله کې د پاکستان له لوري کوټلي ګام پورته کولو خبرې وشوې. افغانستان او پاکستان ګډې موخې لري. په دې هیله یم چې دغه نننۍ ناسته دواړو هیوادونو ترمنځ د باور فضا رامنځته کړي. د غرض پاکستان د افغانستان په سوله کې جدي همکاري ته چمتو شي ترسو یاد بهیر بریالی ترسره شي. په همدې حال کې یو افغان چارواکي ویلي چې تمه کېږي ښاغلی کرزی د پاکستان له لومړي وزیر سره په کتنه کې هڅه وکړي ترڅو د دغه هیواد له لوري له طالبانو سره په افغانستان کې خپل ملاتړیز رول قطع کړي. دای زیاتوي په افغان طالبانو د پاکستان حکومت خبرې اغیز لرونکي دي او د افغانانو په سوله کې د دغه هیواد رول ډیر اړین دی. له بل لوري هم پاکستان د ترهګرو یو امن هیواد دی چې د افغانستان سیمې او نړۍ لپاره یو سخت سرخوږی دی. خو یو شمیر شنونکي وایي چې تر اوسه پاکستان د افغانستان په سوله دغه راز له ترهګرو سره په مبارزه کې ریښتینی ګام نه دی پورته کړی. افغانستان او پاکستان دواړه تراګرو قربانیان دي او باید د سولې راوستلو کې په ګډه ګام پورته شي. دا خبره د برېټانیا لومړی وزیر کړې او زیاتوي چې په افغانستان کې ثبات د سیمې او نړۍ لپاره اړین دی. د په سوله کې د ټولو افغان تراګرو ډلو په سیاسي بهیر کې د ګډون په موخه ټینګار وکړ. په همدې حال کې ولسمشر کرزی وایي چې د سولې بهیر د حکومت له لومړنیو ګامونو څخه دی. د برېټانیا لومړی وزیر چې له ولسمشر کرزی سره په کابل کې یو ګډ خبري کنفرانس څخه خبرې کولې ویې ویل چې افغانستان او پاکستان دواړه د تراګرۍ له امله قربانیان دي او پر وړاندې باید په ګډه ګام پورته شي. د دغه ورځ د افغانستان په سوله کې د پاکستان په مرستې ټینګار وکړ او تراګرو پر وړاندې د ګډې مبارزې غوښتونکی شو.
ترهګر غواړي چې افغانستان او پاکستان کې ناامني رامنځته کړي، خو زموږ موخه د ګډې مبارزې لپاره دا ده چې افغانستان له طالباني تګلارې دغه راز ترهګرو څخه وژغورو او په عین حال کې پاکستان هم یو باثباته شي. په همدې حال کې ولسمشر کرزی د سولې بهیر د حکومت له لړنۍ ګامونو څخه ګڼي او له پاکستان څخه غواړي څو په دې برخه کې جدي همکاري ولري. له بل لوري هم د برټانیا لومړي وزیر د افغانستان په سیاسي بهیر کې د افغان ترهګرو ټولو د ګډون په موخه ټینګار وکړ. ښاغلی کامرون یو باثباته افغانستان د نړۍ په ځانګړې توګه د سیمې لپاره ډېر اړین بولي. د زیاتوي دغه هېواد کې امن د تروریزم پر وړاندې جدي مبارزې ته اړتیا ده چې دا موخه هم د برټانیا افغانستان نړۍ ده. And as the Prime Minister indicated, دا سولې بهیر د افغان دولت له مهمو موخو څخه ده. دا سولې بهیر به د پنجشنبه په ورځ په کابل کې درې اړخیزه ناسته کې د برټانیا او پاکستان دغه راز د سولې عالي شورا مشر هم شتون ولري خبرې وشي، او دغه راز په دې برخه کې به د پاکستان رول هم څرګند شي. موږ دلته له دوامدار ملاتړ څخه خبرې وکړې، له ټولو څخه غواړو تر څو د افغانستان سیاسي بهیر کې ګډون وکړي او د افغانستان له اساسي قانون څخه ملاتړ وکړي. دغه راز د دغه هېواد په ښه راتلونکي کې برخه ولري، خو د افغانستان ګاونډي هېوادونه حیاتي رول لري. په دې هیله یم چې نن به له افغان ولسمشر او د پاکستان لومړي وزیر سره په دې برخه کې بحث ولرو. له بل لوري هم د برټانیا لومړی وزیر هیله څرګندوي چې د افغانستان راتلونکي ولسمشري ټاکنې به په روښانه توګه ترسره شي. د دغه راز د ټاکنو له خپلواک کمیسون سره د خپل هیواد هر ډول مرستو ټینګار وکړ. دا په داسې حال کې ده چې تیرو ټاکنو کې یو لړ سیاسي کړکیچونو شتون درلود چې افغانستان یې له پوځي مشروعیت بحران او له سیاسي تګلارو سره مخ کړ. هیله مند یم چې د افغانستان ولسمشریزي ټاکنې به په نظم او اساسي توګه ترسره شي. دغه راز برتانیا د ټولیزو خپلواکو ټاکنو غوښتونکې ده او لندن له دې بهیر څخه ملاتړ کړی. But also we face a security threat. د برټانیا لومړی وزیر په داسې حال کې له ترهګرو سره په مبارزه ټینګار کوي چې یو شمېر شنونکي کې په دې اندې چې پاکستان او برټانیا په افغانستان کې ترهګرو ملاتړ په موخه یوه ګډه موخه لري. دغه شنونکي وایي له دې سره چې برټانیا په افغانستان کې پراخه ملکي او پوځي رول لري، خو په تېرو لسو کلونو کې د پاکستان له سرګرۍ ادارې یا ایس آی له سیاست څخه ملاتړ کړی دی. له افغانستان سره نړۍ خپل مرستو ته ژمنه ده. دا خبره د برټانیا لومړی وزیر کړې او زیاتوي چې په افغانستان کې د برټانیا جګړې ضرور څخه وروسته به په دغه هېواد کې سلاکارۍ او زده کړې مسؤلیت پر غاړه ولري. په همدې حال کې ولسمشر کرزی په افغانستان کې د انګلستان رول د سولې او ثبات په برخه کې اړین وباله. له بل لوري د افغان ولسمشر او برټانیا لومړی وزیر له لوري په کابل کې د پوځي اکاډمۍ رغولو هوکړه هم لاسلیک شوه. د پنځمې پورس په کابل کې د افغان ولسمشر کرزی او برټانیا لومړی وزیر ترمنځ د افغان افسرانو ته د برټانوي افسرانو له لوري زده کړه د غرض د وی پوځي اکاډمۍ د $100 میلیون لګښت ولري او هوکړه لیک لاسلیک کړ. د دواړو هېوادونو مشران د دغه سند لاسلیک وروسته یوې خبري ناسته کې راڅرګند شول. په دې غونډه کې ولسمشر کرزی له افغانستان سره د دغه هېواد مرستو څخه د قدردانۍ ترڅنګ د افغانستان په سوله کې د برټانیا رول ډیر اړین وباله. له بل لوري هم ښاغلی کامرون ویل په افغانستان کې د خپل هېواد جګړې رول وروسته د ملاتړي رول پیل شي او د نړیوالې ټولنې مرستې به په دوامداره توګه له کابل سره دوام ولري. د زیاته کړه چې سرتیري به یې د افغان سرتیرو تر شا ملاتړیز او سلاکارۍ رول په غاړه ولري. تربیت افسرای افغانستان در اکادمی نظامی افغانستان توسط افسرای انگلستان است که به مثل اکادمی سند هرست انگلستان که یکی از بهترین مؤسسات نظامی جهان است افسرا و جوانای اردوی ملی افغانستان تربیت میشن. این قدم مهم امروز ما نه تنها که به مردم افغانستان مبارکباد میگیم، بلکه یک اقدام به طرف تقویت نیروهای افغانستان، به طرف مسلکی شدن هرچی بهتر نیروهای افغانستان و به طرف ایجاد یک اردوی ملی تعلیم یافته و مسلکی و مجهز می دانیم.
and we are working together to achieve it. په افغانستان کې به زموږ جګړه ایز ماموریت پای ته ورسیږي خو ملاتړ ایز ماموریت به مو دوام ولري. برتانیا او یو شمېر نور د نړۍ هېوادونه خپلو ژمنو ته له افغانستان سره ژمن دي. د افغان سرتیرو له پیاوړتیا سره سم نړیواله ټولنه د برتانیا په ګډون ملاتړ او زده کړه ایز رول پیاوړی کړی دی. له بل لوري هم د برتانیا لومړی وزیر پټینګار سره وویل چې له افغانستان سره به له 2014 میلادي کال وروسته هم د افغان سرتیرو تجهیز او زده کړه په برخه کې همکاري دوام ولري. د زیاته کړه چې له افغانستان څخه د بهرنۍ ځواکونو له وتلو وروسته افغان سرتیري د هیواد امنیتي مسؤلیت ته چمتووالی لري او دا مهال هم د افغانستان 50% خاوره د افغان سرتیرو په لاس کې ده. د خوښۍ سره اوس د افغانستان 50% خاورې امنیتي مسؤلیت د افغان سرتیرو په لاس کې دی چې د 2014 میلادي کال تر پایه پورې به دا بهیر دوام پیدا کړي. زه هیله مند یم چې افغان امنیتي ځواکونه له 2014 میلادي کال څخه چې امنیتي ننګونې شتون لري له منځه یوسي. په همدې حال کې ولسمشر کرزی ژمنه کوي چې د برټانیا مرستو څخه سمه توګه ګټه پورته شي د لندن دغه مرستې به افغانستان کې په ثبات بدل شي. از خدمات انګلستان در افغانستان تشکر کرده او مطمئن هستم کې نتایجش بر افغانستان خوب خواهد بود که انشاءالله هست و امیدوار هستم کې دردهایی را که شما داشتین اونها به ترتیب التیام شوند که از افغانستان مترقی و افغانستان به پا استاده شما شاهد باشین و از اقداماتتان نتیجه را که میخواییم انشاءالله بگیریم. دا کامرون په وینا په افغانستان کې چې دغه هیواد له لوري پوځي اکاډمي رغول کیږي ټول افغان افسران به په مسلکي توګه په دغه اکاډمي کې د برټانوي افسران له لوري روزنه ورکول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې دغه اکاډمي تره د افغان حکومت له لوري دوه کاله وړاندې دغه هیواد ته وړاندې شوې وه. د برټانیا لومړی وزیر وویل دغه پروګرام پای ته رسېدلی او ډېر ژر به عملي بڼه غوره کړي. د پنځمې پورس کابل ته د پاکستان نوی لومړی وزیر را ورسید. افغانستان ته دغه هیواد نوی لومړی وزیر راجا پرویز ارشف لومړنی سفر دی. نوموړي د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو لا پیاوړتیا په موخه ټینګار وکړ. ښاغلي پرویز ارشف په کابل کې د پاکستان سفارت نوې ودانۍ پرانیسته کې خبرې کولې. زیاته کړه چې هیواد یې له افغانستان سره هر ډول مرستو ته چمتو دی. له بل لوري ده د افغان حکومت له یو شمېر مخالفو سیاسي ګوندونو سره هم خبرې وکړې. د پاکستان لومړی وزیر راجا پرویز اشرف د دغه هیواد بهرنیو چارو وزیر هنره بنی کوهر او د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رحمان ملک د پنجشنبې په ورځ کابل ته راغلل. دغه لوړ پوړو چارواکو په کابل کې د اسلام آباد سفارت ودانۍ پرانیسته کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د لا ښو اړیکو ټینګار وکړ. دغه راز ښاغلي پرویز اشرف له دې وړاندې اړیکو ته په اشارې سره افغانستان سره د هر ډول مرستو چمتووالی څرګند کړ. پاکستان او افغانستان د تاریخ، مذهب، کلتور، ژبې او سوداګرۍ له پلوه ښې ګډې اړیکې لري او دا هڅه کوو تر څو دغه اړیکې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ، روغتیا، زده کړو، بیارغونه او په نورو څانګو کې زیاتې کړو. ښاغلی اشرف په کابل کې د پاکستان سفارت د نوې ودانۍ په پرانیسته کې د هیواد یو شمېر سیاسي ګوندونو مشرانو سره د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله، د دغه ګوند غړي محمد یونس قانوني، د ملي جبهې مشر احمد ضیا مسعود او د حق او عدالت ګوند مشر حنیف اتمر سره خبرې اترې وکړې. د دغه راز وویل چې هیواد د دې سفارت پراخوالي تر څنګ غواړي له افغانستان سره خپلو همکاریو ته زیاتوالی ورکړي. زه هیله مند یم چې زموږ د سفارت کارکوونکي له دغې ودانۍ څخه د پاکستان له لورې افغانستان سره د سولې او د ښو اړیکو په برخه کې ګټه پورته کړي. د پاکستان لومړی وزیر په داسې حال کې له افغانستان سره د پاکستان په اړیکو کې د لا ښه والي په موخه ټینګار کوي چې افغان حکومت په وار وار اسلام آباد د ترهګرو تر شا په ملاتړ تورن کړی دی. بلخوا کابل دغه هیواد هم د سولې په بهیر کې او له تروریزم سره په مبارزه کې ریښتینی نه بولي. په همدې حال کې پاکستان د افغانستان پولو ته څیرمه د راکټ را توغولو له امله په سرحدونو کې اړیکې سختې ټینګلې کړي دي.
برټانیا د روان میلادي کال تر پایل افغانستان څخه 1500 سرتیری بهر کړي. د څرګندونې د غیواد لومړی وزیر افغانستان ته په خپل سفر کې په هلمند کې د خپل هیواد سرتیرو سره په لیدنه کې وکړې او زیاتوي چې له افغانستان سره له 2014 میلادي کال وروسته ملاتړي ضرور په غاړه ولري. د دغه راز زیاته کړه چې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان سرتیرو ته د لیک چارې بریالۍ په مخ روانې دي. بلخوا نوموړي په افغانستان کې د برټانوي سرتیرو له کړنو څخه ستاینه وکړه. تیر ورځ د برټانیا لومړی وزیر ډیوید کامرون افغانستان ته راورسېد او په هلمند کې له خپلو سرتیرو دغه راز د هلمند له ځایي چارواکو سره کتنه وکړه. نوموړي دغه راز د راتلونکي میلادي کال په درشل کې 1500 برټانوي سرتیرو بهر کېدو د ټینګار تر څنګ د ملاتړیز رول یادونه هم وکړه. له بل لوري د افغان سرتیرو ته د امنیتي چارواکو لیږد څخه د ملاتړ تر څنګ وویل چې دغه بهیر ډیر ښه په پرمختګ سره روان دی. موږ هوډ لرو چې له افغانستان څخه د ډسمبر په میاشت کې 1500 سرتیري بهر کړو. خو له دغه هیواد څخه به د ټولو برټانوي سرتیرو بهر کېدو اعلان 2014 میلادي کال تر پای اعلان شي. زما په اند له نړیوالو ځواکونو څخه افغان سرتیرو ته د امنیتي چارو لیږ په ښه توګه پرمخ ځي. دا په داسې حال کې ده چې له افغانستان څخه د ډیری بهرنیو ځواکونو د وتلو مهال ویش نه دی ټاکل شوی. ښاغلي کامرون دغه راز په هلمند کې د برټانوي سرتیرو له کړنو څخه ستاینه وکړه. دغه هیواد دا مهال په افغانستان کې 9500 سرتیري لري چې د هیواد په ناامنه ولایت هلمند کې میشت دي. برټانیا په افغانستان کې له امریکا څخه وروسته دویم هیواد دی چې ډیری سرتیري لري. ساعت روان خبری بلوتن کورنی خبرنامه دومره ولې ویلنډې د مې وروسته بهرني خبرونه په نیوز باکس وګورئ. تر بیا د خپې پامن.